أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. القرآن الكريم تعريف ذکر شو او د قرآن کریم اسماء نمونه کوم صفاتونه چې په قرآن کریم کې ذکر شوي دي د قرآن هغه ذکر شوي دارنګې د قرآن د زده کولو آداب مختصر ذکر کړي یو څو